الرحمن السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نن زو تاسو ته په فوټوشاپ کې د 3D لیکلو هغه طریقه درخیم چې تاسو به 3D لیکای څنګه کوي کوي نو فرست اف ال تاسو سایز سلیکټ کړئ لکه فرض کړئ ما لیټر سایز سلیکټ کو دا سایز چې دا تاسو لغټ کړئ بیا راشي په ډیوټي باندې کلیک وکړئ په دې ځای کې تاسو ولیکئ پاکستان PAKISTAN پاکستان چې کله تا پاکستان نوم ولیکو نو دې ځای کې خیال کوئ زه د دې نه 3D سټایل چې دی نه هغه ته جوړول غواړم چیرې زما سره د دې نه 3D سټایل چې نو فرسټ اف آل به تاسو کنټرول په کیبورډ کې به کنټرول جے بټن پریس کړئ بیا به کنټرول ٹی بټن پریس کړئ چې څنګه تاسو د کنټرول ساری په دې باندې به کلیک وکړئ لول به کنټرول جے بے کنٹرول ٹی او بے بد ایرو چکم نشان دے اغبا پورت وو یا لاندې چکم تر ته ایرو نشان تاسو 3D سټایل جوړول واړی اغه تر ته شی به پرېس بی بیا په دې ځګنی باندې ډبل کلیک وکي بیا اگین کنٹرول جے بیا اگین کنٹرول ٹی او بیا د ایرو نشان چې دی نه تاسو پورت وو بیا کان په دې ځګنی باندې ډبل کلیک وکا بیا کنٹرول جے بیا کنٹرول ٹی او د ایرو نشان بیا تاسو پورت وو بیا په دې ځګنی باندې تاسو څه شلو کې ډبل کلیک وکړئ چې کله تاسو ډبل کلیک وکړو نو دا لیر والا چې کوم آپشن دی دا به شې کوي اکټیویټ کوي بیا چې کله تاسو دا د لیر والا آپشن اکټیویټ کو نو په دې ځګنی کې ګورئ دلته دی کله اف او په دې اف باندې به تاسو کلیک وکړئ او د بلینډینګ آپشن ته راشي چې د بلینډینګ آپشن ته تاسو څنګه رالی نو په دې ځګنی کې دی کله دی چې کلر اوورلی په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ او دا به شې کوي اوکے کوي بیا کنټرول ٹی تاسو پریس کوي اوس د ایرو د نشان په مدد باندې تاسو دا ښکته چې شي راولئ نو ستاسو سره چې کوم هغه 3D لیکل دي هغه ستاسو سره یو قسم د شیشې شولو اوس اوس د دې ته کلر چینج کول غواړي یا دې له ته بارډر ورکول غواړي د بلینډینګ آپشن یا د سټروک ته لاړ شه د سټروک باندې کلیک وکړه او په چې سټروک باندې تاسو څنګه کلیک وکړو اوس دې له ته دا کوم بارډر ورکول غواړي ته چې زما سره د گرین کلر شي او دا چې شي کا اوکے کا ګور استاس سره شیشه شو هغه بارډر هم باندې او د دې بارډر چې دا کم سایز دا کو ته غټول غواړي دا ام ستا سره غټې دي او ورکوټې دي ام شي یا ته وی چیر دا بالکل وایټ راولم دا اوکے کا او بیا چې شي کا اوکے کا نو ګور دا ستا سره هغه د 3D دی لیکلو هغه طریقه شو نو څه چینج اس پکې کول غواړي لکه فرض کړئ ته وی چیر زبدي کې پیټرن جوړول غواړم نو پیټرن پکې ته عام شی جوړول لکه دې ځګن کې ساس سره مختلف قسم کې پیټرنز چې دی هغه سره موجود دي هغه اوکے کا او دلته چې شي کا پریس کا یعنی هغه ډیپند پتا باندې کوي چې یاره ته کم قسم لیکای کول غواړي نو دا شو زمنګ سره په فوټوشاپ کې د 3D لیکلو هغه طریقې انتهای اسانه ده تاسو په کور کې پریکټیس وکړئ چې مسله وا نو تاسو مانه تاسو کولای شئ السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته